السلام عليكم لما بابو يارانو دوستانو كشرانو امزولو من دي وقت دا دوبيكيو او امريكان يارتن كيو بير زبردست زيدي ظالمانو پاتي دنيا دا دا پیسی دي او دا با كبر تا نولي زان سر پوشوي وي دا وي پا دنيا من يازيگه خلقا دا شاه جهان باشان پاتي شو تختونا نو دا پیسی او دا دولت چي دي دا دي جمع کولو نا اس نجوری گی انجوئی کے لگ روزے دا پورونو نا سیل سپاٹو کے ظالمانو دون پیسی تا سر دی چی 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 تبایی موکلا خو اس مطلب ہم تیلو دا زندگی خدا مطلب نی چی کارو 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 پیسی جمع کوئے سابا ہم خلو اے واز نیولی او بیا سنی ہے بس تا اس زمان نسیت تی او ٹکٹ او ویزا والے خسور کے راشی او سیل سپاٹیو کے السلام علیکم طول یاران دوستان تا خپنا نشے او کسو خپا کی گئے خودے دی ضرور چوی I don't care اسلام علیکم